د ولس مشر سر سلاکار او د ننګرهار ولی ضیاءالحق امرخیل د لړم په ویشتمه د امنیت قمندان او ملي امنیت رئیس په مشرۍ د جلال آباد ښار د حوزو ملي امنیت او پولیسو امیرونو د راپور اورېدو وروسته دوی ته د ښار د لړډمن امنیت په موخه بیلابیلې سپارښتنې وکړې. هغه د پولیسو ملي امنیت او د ناحیو د مخورو ترمنځ په لا زیاتې همغږۍ، امنیتي پیښو د مخنیوي، د ښاري نظم کمیسیون سره اصلي زیاته د هډو په لیږ، د بې پلیټ او جعلي پلیټ لرونکو رکشاو مخنیوي، د نورو قشرونو په ګډون سوداګرو او ډاکټرانو امنیت ته د پاملرنې، درونټې سیمه کې د ګڼې ګوڼې د مخنیوي په موخه د میکانیزم پر جوړېدو، انسان تښتونکو غاصبینو کمیشنګارانو شری ولسه د خودلو پلو غزمو تر سره کولو د نشې توکو پلورونکو د نیولو او یو شمېر نورې سپارښتنې وکړې. هر یو مسؤل د هرې برخې باید په دې برخه کې اجرات وکړي او د خپلو اجراتو څخه په متداوم شکل باندې دوامداره شکل باندې نظارت وکړي تر څو ننګرهاریانو ته په ځانګړي ډول د جلال آباد باعزت ولسونو ته امنیت په ښه شکل باندې تامین شي. ښار د نظم کمیټې تصمیم ونیول چې په ښار کې چې څومره اډې وي هغه به د ښار څخه بیرون خپلو ځایونو ته ځي. دا په دې معنا باندې چې متاسفانه د زموږ ترانسپورټ او ترافیک او ښاروالي په تیرو څو میاشتو کې خپل سرو ته د دې اجازه ورکړې ده چې د ښار په هر ځای کې چې اډه جوړوي اډه جوړولی شي او د دې د ښار نظم برهم کړی، ګډوډي ایجاد کړی ده، ولسی په تکلیف کړی ده، ستونزې مشکلات یې ورته زیږولي دي. نو تصمیم ونیول شو چې د ښار کې داخل خپل سرې اډې به خپل ځایو ته ستنې شي. ښاغلی امرخیل د نشې توکو پلورونکو، غاصبینو، هوایي ډزو کوونکو او غیر مسؤوله وسلوالو د نیولو جدي امر وکړ او همدارنګه د پلو ګزمو او منظمو پلټونو په اړه د حوزو د پولیسو او ملي امنیت امرونو ته لارښوونه وکړه. د ننګرهار ولی همدارنګه په تیره یوه اونۍ کې د شویو پریکړو له مخې د پولیسو او ملي امنیت منصبینو د لاسته راوړنو څخه ستاینه او قدردانی هم وکړه. په دې غونډه کې د حوزو د ملي امنیت او د پولیسو امرونو د خپلو ترسره شویو کړنو، ستونزو او وړاندیزونو د شریکولو وروسته ننګرهار امنیت قمندان پاسور غلام سنی سانگزی او ملي امنیت رئیس فضل هدی بنگزی ننګرهار ولی ته په خپل منځي همغږي لا زیاتوالي او جدي اقدامات په اړه ډاډ ورکړ.